په 2017 کې موږ غونډه کړې وه خپل د فیملی د ډاکټرانو نو هغه ډاکټران پکې 42 ډاکټران پکې وو الکانو هم جنکی هم په مختلف سپیشلټیز کې او نن خو دومره ډېر شوي دي چې شمار لږ بهر شوي دي. سوات تقریبا د هر کلي خلک تاسو ډېر په مینه راځي، بلکې د خیبر پښتونخوا خلک تاسو په مینه باندې راځي. دا وجه څه ده؟ په زړه باندې در باندې مین دي که نه؟ د زړه ډېر ښه علاج کوئ. د ټولو نه غټه مسله چې ده که نه، هغه خو د هلټ اټیک والا مسله ده، ډېره زیاته ده، په ینګ عمر کې خلکو ته شروع شوه. نن سبا هغه وایي چې کلو ټماټر رالي نو هم پراړو راویسته بازار ته ځي. نو چاو ته ګورې په سوات کې د کارډیک ډیزیزز ریشو د نور ټول پاکستان کې لکه چې ټول نه زیاته ده. خو موږ دا هم اورېدلي چې اکثر تاسو دا دومره خلک چې لرې نه لاړ شي بیا د فیس هم نه اخلي. خو زمونږ په ټا باندې امریکایي امریکایي باندې نظر چې دی کې به ډېر څه کېږي، نو ما به هم دا خیال و چې یاره دی کې به دا انټروینشن چې کېږي دا به چېرته څه ګورې څنګه څنګه کېږي. خو ډېر ځله داسې وشوه چې هغو به کوم کیس پریزنټ کوو شوکو به لا کیس انجو پلاستي والا هغه شان بس ورځې مخکې ما کړی و. نو دلته کې پریکټیکل ایکسپوجر زمونږ ډېر زیات دی، کوم چې د ډیپارټمنټ سره کوم کنکشنز دي، کوم د کمپنی سره تیسې ته به کوم نظر ګورې چې یاره دا د مسیحا په جامه کې څومره غلط خلک د دې سیز ډېرې غلط استعمال هم کوي. اما هول دا دی چې میډیکل کمیانو والا در پسې راځي، ډېر ښځونه در ته افر کوي، که پته ورته ولګېږي دا سړی ږیره ده او دی دینی سړی دی نو وایي عمرې له بدې ولېږم. تاسو عمرې له تللي تللی خو په خپلو ما ته افر کړی ځکه خو درته ویم. ښه اکثر زمونږ دا چې کوم دا کمپیوټران یا بابوګانی کنه چې لاړ شي استعمال وي پاټې مې هغه دا کی هغه انیشل اسسمنت چې کوم دی دا د مریض څومره ضروری دی او په دې کې څومره احتیاط پکاري. لکه بلډ پرشر ته خاموش قاتل وای که علاج یې کوي نو ډېر په اسانه باندې کېږي. یو ګولۍ دوه خوراک پکاري، خو همیشه خوراک پکاري. السلام علیکم، ویلکم ټو خان کاسټ. زیم سویل اظهر خان نن د سره په دې پودکاسټ کې د یو داسې پرسنالټي ملاقات کوم څوک چې ډاکټر دی او د خیبر پښتونخوا خلک ورسره د زړه مینه لري او د زړونو ډاکټر هم دی. او بیا په تیره تیره د دوی په کورنۍ کې تقریبا 50 خوشا ډاکټران هم دي. نو د دوی او د دوی د کورنۍ د پښتنو لپاره ډېر لوی خدمات دي. نو ستاسو ملاقات کوم د ډاکټر فضل عزیز میا سره، څوک چې اسوسیټ پروفیسر دی په پیمس کې اسلام آباد کې او کلثوم انټرنیشنل کې خپل پریکټس کې کارډیالوجسٹ دی. نو ډاکټر صاحب د وخرا کولې جهان من ډیره ډیره مننه. ډاکټر صاحب پښتنې خو زمونږ بلا ډیرې دي، خو یو ساده غون ته پښتنه ده. مونږ ډېرې قصې داسې کوو چې را هره قصه د زړه پورې تړو که نه، زړه مې ډوب شو په تا باندې د زړه نه مین یم. نو آیا په دې زړه کې دنه داسې څه ارګنز داسې څه احساس شته چې را خامخا مونږ دا خبره د زړه سره تړو که نه؟ ساینټیفیک د احساس سره څه تعلق نشته. او خبره خو دې ډېره ښه ده. زړه چې دی هغه د هر یو شیز هغه کور دی، کور هم زړه ته وایي په یونانۍ کې. نو د زړه نه بغیر کار نه کېږي، بل داسې چل دی چې انسان زړه چلیږي که نه نو انسان ژوندی، او چې زړه یې کله بند شو نو انسان مړ شي. نه چوي د زړه نه د باندې مین یم که نه وایي که نه داسې الفاظ د هغه پورې ده. زړه د نبیا دوه زړونه لري، یو ارګینک زړه دی چې کله موږ ډاکټران علاجونه کوو، یو روحاني زړه دی چې کمی روحاني علاج کېږي. نو دا دواړه خبرې ټیک دي. زموږ په مذهب کې هم په دې زړه باندې ډېر زیات مطلب که د یو ارګن زیات ذکر شو دی په قرآن مجید کې نو هغه هم زړه دی. نو تاسو څه ښکاري چې بنیادي طور په دې بدن کې واقعتا زړه دومره لوی اهمیت لري؟ هغه یو حدیث هم دی که نه، الا وهی القلب، چې زړه دې ټیک شي هر څه دې ټیک وي، چې زړه دې ګډوډي هر څه دې ګډوډي. زړه ایک شوري د باندې یو انجن دی، دماغ کمپیوټر دی. نو چې کله انجن کار کوي دماغو ته به هم بلډ سپلای میلاویږي، وینه ورته میلاویږي، دماغ ژوندي. نور ارګنس دې پښتورګي شول، لنګس شول، مسل شول، هغې ته بلډ میلاویږي. ایکچولي زړه چې دی هغه ټول وجود ته وینه پمپ کوي، چې او وینه کې ژوند دی. چې وینه کم ځای ته ځي هغه ځای ژوندی، چې وینه کم ځای ته نه ځي هغه ځای مړ کېږي. او دا وینه صفایي هم کوي. ډېر شي ریکشنز په باره کې روانې چې کله وینه هغه ځای ته بنده شي
کلاس توین غوته توین باندې چې غوته سخاشي ډایبټک فوډ چې خلکو ته جوړیږي د شوګر مریضانو کې وینې سپلای ورته کم شي هغه کم شي که خیال دې کړی جبې ته ډېر نه زیاته وینې ملاویږي جبې زخم ډېر زرخه کیږي او جوړیږي هم څه خاص نه بیکاز آف بلډ سپلای نو وینې چې ده هغه نه بغیر کار نه کیږي دلته په اسلام آباد کې ډېر لوی نوم پیدا کړلی دکه عموما زما د خیبر پختونخوا د مختلف پښتنو سره چې کله واسطه راځي او تپوس ته کومه نو چې اسلام آباد ته ډاکټر له راځي نو ستاسو عموماً نوم اخلي او بیا د سوات خو زما په خیال د هر کلي نه تاسو له خلک راځي نو دومره لوی نوم پیدا کړو دا تعلیمي سفر هو د مدین کلي د کم کلي نه شروع شو او په کم کالجونو کې تیر شوی څنګه تعلیمي سفر وکړو دلته څنګه راورسېدی زما د کلي نوم دی قندیل هغه په تیرات علاقه کې دی د مدین په اپوزټ مدین او تیرات دا زما خاندان دی زه اخونخیل یم هغه ټول خپلوان دي خپلو کې مکس رشتې دي او کم چې پښتنو سره او نورو قومونو سره هم رشتې شوي نو هغه سره مونږ هغه رشتې ورسره پالو نو زما په کې پوزیشن لږ شانته کې یونیک دی زه خپل له مور و پلار ټول نه کشری بچی یم زما مور خپل د پلار سیکنډ لاسټ لور وه او هغه زما د مور پلار په 44 کې وفات شوی دی نو هغه عالم دین و ډېر غټ عالم و هغه هم لږ مشرانو سره رشته جوړه شوه دا زما پلار چې و زما د پلار پلار هغه هم په زما د پلار تره و هغه د انګریزي تعلیم چې دی د هغې بانی دی او هغه زموږ په علاقه کې بلکې په اپر سوات کې داوود څه نوم و د هغې نوم و بدی الزمان ما په خپل ځوی باندې ډاکټري وکړه د هغه میاسید واحد چې کوم اولنی ډاکټر و زموږ د ایریا د 55 ګریجویټ زما خیال دی 55-56 کې د کین ګریجویشن کړی و زما د نیکه فرسټ کزن و او زما نیکه هغه سره په دوړ کې زما نیکونه شامل و هغه فرسټ ګریجویشن و زما پلار باندې داسې په نوم وي ایجوکیشن یوه منډه روانه شوه د ریاست په دور کې نو که نور پښتنو نور سواد نور قومونه چې دوه ایجوکیشن کې تاسو نه اغستلو نو موږ قام په کې ډېر اغستا بل زما نیکه چې و خوند دروازه بابا هغه چې هم سواد ته تلی سواد کې جهاد کړی و کوستان ته هغه اسلام پیغام رسولی و هلته بیا مدرسې جوړې کړې هغه دیني علم هغه سټارټ کړی و خو د انګریزي علم چې دی آغاز پکې نیکه تره شروع کړی وه نو تاسو خو دا دواړه کریډ دي که نه چې هم دیني تعلیم او هم بیا چې کوم دنیایي تعلیم نه رالی نو زما په خیال ستاسو په کډه کې ډېر زیات ډاکټران هم دي د نن نه یو په 2017 کې موږ یو غونډه کړې وه خپل د فیملي د ډاکټرانو نو هغه ډاکټران پکې 42 ډاکټران پکې وو هلکان هم جنکۍ هم په مختلف سپیشلټیز کې او نن خو دومره ډېر شوي دي چې شمار لږ بهر شوي دي زما زویم میډیکل کالج کې داخل شوی دی زموږ دویم دریم جنریشن بس ایجوکیشن کې شوی دی هر څه په دې کې یو پوښتنه راځي زموږ عموماً زما اکثر داسې بحثونه کېږي د خلکو سره چې زموږ د پښتنو یو طرف ته مخه شي نو بیا مخه شي که نه نو دا زما په خیال ستاسو په دې فیملیز کې ډاکټرۍ سره ډېره زیاته مینه ده که نه یو ټرینډ روان شوی دی چې نه خامخا به ته ډاکټر یې زما خیال دی چې شروع کې خو یو ډاکټر و او موږ لیدو چې ښه پوزیشن کې اوسېږو نو هغه یو ټرینډ هم شروع شو او بیا ایجوکیشن دومره پکې مخکې شو چې ټول په علم مین خلکو نو هغه دواړه خبرې دې ټیک دي ډاکټر صاحب دا میټریک کوم ځای وکړو ایف ایس یو څنګه وکړو بیا کوم میډیکل کالج ته لاړئ زه د مور و پلار یو بچی وم او ټولو نه کشری یم شپږ مې خویندې دي او ټول رانه مشران دي دا چې زما یو خورین زما یو سوکر دی یو دوه میاشتې رانه کشر دی نو ماماجي راته وایي په هر اگزام کې داسې وه چې فرسټ پلا پکې راتلم خپله سیکشن به مې ټاپ کوو کلاس به هم اکثر پکې ټاپ کوو چې کله میټرک شو نو میټرک کې بورډونه جدا شول کبنو بورډ جوړ شو پېښه سوات بورډ جوړ شو او پېښور بورډ په خپل ځای پاتې شو نو په بنو بورډ کې زما سیکنډ پوزیشن راغی زما نمبر یې 700 بورډ ټاپ شوی و په 713 او بیالوجي کې مې نمبرې کمې رالی بیالوجي را ډېره خراب ده خو پتا نه څنګه چلو په میتس کې مې ډېرې ښې نمبرې راتلې زما پلار هم د میتس ټیچر و
میتھس کیمسٹری فزکس ما پرار تو میڈیم سکول کی پڑھا وال بیا قندل تے بدل شے نہ میتھس پر ود آؤٹ پریپریشن ما نرا تو بایولوجی تو میں تیاری کا ولا نہ فزکس کے میں ڈیر خیر نمبر رات لے ہاں اف سی چم ٹرک چم کو زمن ٹیچر ما تے گورنمنٹ کالج دا ہور ڈیر تعریف نہ کبل رسم کو ڈیر لری زیو او اخزینہ ٹیلیفون بم ڈیر پگرا رہے کے دو خطونه باغ را دوی چمغه خطر اول لګو اکثر د خطر مخ کې بخپل را رسیدلی خو دا خلک ته ډیر تنگ شي ودل لري سفر نه او ما چې متر کو کو په اف سی د پر بیا په مختلف کالجونو کې می فارمونه جمع کړو اسلام کالج کې ایڈورډ کې نثار شهید کې په هغه دور کې په دې درو کالجونو کې زپټا باندې خو ماشاء او اواخ کې دا و چې اسلام کالج لک سیاست وکړه غلې و نه ویني ریوایو کېدو نو وې چې اسلام کالج موږ خو نشته ایڈوالو موږ خو نشته پنه سر شید کې داخل کړم ان سر شید مې فیسیو کو موږ دې ښه ټیچرانو الله پاک دې ول سیاست ورکی پرنسپل چې و نور محمد بنگا شاو وفات شوی کرونا کې وفات شو ښه او فیسیو موږ کله په 1993 کې نو پټول کی پی کے کی زما دریم پوزیشن راغې خو په کمباین لسٹ کې خو ماشاءالله او وخت کې خو انټر ٹیسٹ او درسونه پکې نو سب اف سی په بیس نمبر د فدرل بورډ سره اٹیچ واغه کالج خو نو ریزلټ یو مخ کې راغې اف سی نمبر به رااله خلکو ډاکټر صاحب شروع کړو تیر کال نمبر خې وی یا په خیبر میډیکل کالج کې داخل شوم ان 12 اپریل 1993 او په 99 کې مې خبر نه ګریډویشن وکړ نو بس تاسو دا چې واقعتا تاسو دا څومره هم جرنی چې دا ډیر زیات انسپایرینګ دا چې تاسو بنو کې هم التم بوټ ټاپ کو بیا دلته په خیبر پختونخوا کې دریم پوزیشن اغستل واقعتا او بیا تاسو څنګه وایي چې ډاکټر صاحب خلک ویل شروع کړو دا ډاکټري واحد پروفیشن دی چې کله میډیکل ټیسټ پاس کې په اق ورځ د ډاکټر ویل شروع شي د نور پروفیشنز کې دا پریویلیجز نشته که پای کې تر سوچ ډاکټر د فرې ودا چي ته اسان نمبر ته ملاو شي ډاکټر سي واو دا ادب نوم دی او پروفیشنل نوم دی او سره سره دی نو ډاکټر سي بده پر زړونو کې ولې دا سپیشلایزیشن کو یا زړونو خو خو کې څه مسله ما چې کله بی بیس کو نو په فورث ایئر کې یو پروجیکټ به یو کو کمیونټي میډیسن کې ما غا پروجیکټ کړی و د زاهد اسلام اوانه وخت کې هغه ټریننګ کو نن سبا ډېر غټ الکترو فیزیولوژیست ایچ ایم سی نه ریټایر شو وخت کې نو په الاریج کې کارډیالوجي ډپارټمنټ صاحب زاده صاحب دا غه هډو هغه سره یو هغه ډپارټمنټ کړو زاهد صاحب ریسرچ پروجیکټ و ډیټا یو کلیکټ کړی و دی هغه ما سره سواتم تلې په قندل کې هم کیمپ یو لګولې اما خل ایت واز 1998 او اخیم قندل لا سلام وله نو ډیر بعد کله او خلک ډیر خوشاله شو نه کول دا غین پس بیا چې ما کله هاوس جاب کو په خیبر ټیچینګ هاسپټل کې دا ما خو خیال چې په خبر ته برازم او په خبر کې به ټریننګ کوم او ما ته جاب ملام شو په یوب ټیچینګ هاسپټل کې الټ میډیکل افسر شو الټ می او دوکاله تیر کړل بیا د کمیشن پوسټونه رالو یو کال پس ما ورته اپلای وکړه کور کې مې حل نه ویلې مې ک فیل شوم خو بس کور کې اسمه څه خبر نه دي کپاس بیا ورځي کرو کم تاسو مونږ ته کس چې کم ده هغه د فیل کېدو نوم یری یار جوان ده اگزام ده ما د اول سر نو سه پوری ماشاءالله په ټاپ پوزیشن نه روان یم ما زکه دا پښتنه کوله چې یار جوان هیڅ پته نه لګي ما غا کمیشن نوم کلیئر شو نو ڈاکٹر صاحب عموما موږ په اسلام آباد کې اوسېږو تاسو ډېر وخت اسلام آباد کې نو دلته چې اکثر زماره چا سره رابطو شي نو ډاکټر لره راغلی ما نو زه ورته دویم سوال ته نه کوم زه په ځل عزیز میا لره راغلی نو وایي آو نو داسې څه وجه ده چې د سوات تقریبا د هر کلي خلک تاسو لړې په مینه راځي بلکې د خیبر پختونخوا خلک تاسو په مینه باندې راځي دا وجه سره په ځړ نه باندې در باندې مې اندي کنه د ځړ ډېر علاج کول نو ورنه خبره خدا دې چې ماما د خدای پاک دې غټ رحم ده موسی عليه السلام تم خدای پاک ویلی وي د خلکو په ځله کې مين در لمین واچولا نو زما د پاره د خلکو په ځله کې مين اچولې ده او دا غي وجه که سودا دې چې مور پلار ته ډېرې دواګانې کړې ځکه چې هغه
خدای پاک دې څه وخت کې پیدا کړی وم چې زه خور پلار اخر نه بچی وم شپږنه خویندې مشران وي زما پلار استاد و او د مدین په اولنو استادانو قسم 54 که زما پلار ټیچر شوی په مدین کې هغه کې چا چې سبق ویلې دی اکثر کسان چا چې لسم پاس کړی زما د پلار شاګردانو نو د خلکو سره مې لینکس ډېر زیاتو رشتې دا څنګه سره ته مې د مور هغه ویلي وو زما کم چې مدیرات او مدین کې کم کسان دي اکثر زما خپلوان دي بهر کسان چې دي زما هغه فیملی دونه غټه ده چې څه نه څه لینک دار چا سره لکه خپل خاندان وګورې استاد سره شل لینکونه دي بل څوک چې وګورې نو چا سره رشتې دي زه خپله خاندان اون کوم هم او ما هم اون کوي اکثره ته خپله پته نه وي په ما ډېر عمر خپل د پلار سره تېر کړو پلار سره نیکه سره نو پخوا د خلک دونه ډېر وو نو زه هغه مشران اکثر ټول پېژنم او ما سره هم ډېره مینه کوي نو مسله دلته دا ده چې پخوا خو کارډیالوجست نه و نو خلک به ښارونو ته راتلل پېښور ته به زیات تلل اوس خو موږ ګورو کې دومره کارډیالوجست دي خوازه خېلې کې دي بلکې د خیر پښتونخوا په هره ضلع کې ډېر تکړه تکړه خلک شته ډېر کارډیالوجست دي هر قسمه سپیشلسټان دي خو د سواد د غرونو نه یو سړی را روان شي او زیاتره زنانم راځي اکثر او اسلام آباد ته راشي او بیا چې تاسو سره دومره به مینه راشي که نه نو واقعتا دا ډېره د حیرانتیا خبره ده چې د ډاکټر سره دومره لویه مینه خو مونږ دا هم اورېدلي چې اکثر تاسو دومره خلک چې لرې نه لاړ شي بیا د فیس هم نه اخلئ خبره دا چې دا خلک چې دي د سواد خلک الله رحم دی زمونږ په خاندان کې زمونږ په کډه کوم یو نن سبا څلور کارډیالوجست دي ماشاءالله او ټول یو د بل نښې دي ټول ښه تکړه کسان دي ایتیکل کسان دي قابلان کسان دي په سواد هم د خدای رحم دی چې ډېر ښه ډاکټران دي ټول ښه محنتیان دي ټول ښه ښه کارونه کوي په ما پسې خو بس هغه یو سټمپ لګولو لی راځي مشرې زه په ډېر خوشحاله یم چې شکر دی که دا نه وی که نه نو هغو سنبالول چې دي هغه زما د وس کار نه و زړه مریضان ډېر زیات شوي دي او فیسیلیټیز هم شکر دی ښه ډېرې راغلل او ټول ښه علاج کېږي خو دا ټول زما اکثر ورسره رشتې دي خپلوان دي د تعلقات دي زما سره درونو سره ډاکټر صاحب دا خو ټیک ته خپلوان به هم وي ډېر وي او اشنایان به هم ډېر وي او په هغه تروب هم راځي خو ما داسې ډېر خلک لیدلی دلته هم دی چې هغه بغیر څه د پېژندګلو نه هم چې تاسو راشي نو واپس چې راشي نو د هغو هغه ریسپانس ډېر زیات ښیي عموماً همدغه وجه چې نن زما صاحب سره دا ناسته ډېره زیاته ضروري وه چې یاره مونږ تاسو په ژوند باره کې هم لږ ځان پوه کړو ډاکټر صاحب نن سبا د زړونو د اټیک دا ایشو ډېره سوا شوې ده نو ستاسو په نظ باندې یا ستاسو چې نن سبا کوم کیسز ستاسو ته راځي نه دي بنیادي وجوهات څه دي یار زما خو خیال دا دی چې د ټولو نه غټه وجه چې د هغه ټینشن دی هر سړی خاص کر سواتیانو ته ګورې په سواد کې د کارډیک ډیزیزز ریشو د نور ټول پاکستان کې لکه چې ټول نه زیاته ده دا غریز علاقه ده خو به ویل چې کم کسره فزیکل کار کوي نو هغه ته د زړه چانسز ډیر کمی خو زموږ ډیر ډیر خلک دی چې هغه په خپل کار کوي غریبانان خلک دی زمینداران دي هغه ته هم دا مسلې جوړې شوې دي او خلکو لایف سټینډرډ چې دی هغه امپروو شوی دی خرچې زیاتې شوې دي انکم دومره ډېر دی نو یو ډول روان دی او هغه ډول کې هر سړی منډه وهل غواړي لایف سټایل د خلکو ډېر بدل شو سواد ته که ګورې پخوا به چېرته یو نیم سړی ګاډی وو د شمار ګاډی او بس په کور کې بے شماره ګاډی نو هر سړی پیدل سو ګرځي نو کوشش کوي چې په ټیکسي کې لاړ شي فزیکل اکټیویټي ډېر کمی شوې دي دا هوټلینګ ډېر زیات شوی دی خو به خلک ډوډۍ له کور ته راتلي اوس ډوډۍ له بهر ته ځي او زیاتره داسې کوي په خپل کلي کې به د هوټل کې ډوډۍ چولا خلکو شرم ګڼو لکه کور دې نشته چې هوټل کې ډوډۍ خورې کو اوس به د کور یي او د کور والا به دومره من کلي هوټل ته به وي او دا لایف سټایل د خلکو ډېر زیات چینج شو بل پخوا داسې چلو چې مالګه کار دې پته کې یا یاد به یا نه خو مالګه به ګټې خلکو ټکولې بالکل او سابې چې په پاخه کړو سات نو پاخه کې به ګټه وهله نو یو وجه ودا و چې مالګه به کم استعمال شوه مالګه په سوال کې ډیره ګرانه وه ډیره قیمتي وه کله چې په خوانو باندې وړې کېده نو هغه ریواج او هغه عادت څنګه ساده پورې جا ټرکونو په دوري کې هم جاري او بل فائدې دا و چې لګه به استعمال شوه بل غوړي به یو مې خبه دی او پاخه نه به تا غوړي کول ململ به دی مې خودل
او په خپل مدیوم استعمالول اوس بنسپتیږي یا تیل هر څه چې دی خو به حساب استعمالي ډیر زیات استعمالي تاسو چې ما خبره کوي ډاکټر صاحب چیرې یو خدا فزیکل اکټیویټی زمونږ لاړه د ریګاړو دوه جنا په سواد کې عموما داسې د چیرې ډیر زیات خلک نن سبا وایي چې کیلو ټماټر علی نو هم پراډو راوستي بازار ته ځي نو دغه یو ډیر د فزیکل اکټیویټی نشته د خلکو نان کستم پیډ ګاډو سره ګاډي ډیر غټ نقصان دی جی د ټریفیک غټه مسله ده په سواد کې چې مېلمانه راشي نو په لارې دومره ټیم نه شي چې کله د لنډاکي نه بره مدینه پور راځي نو په دې منځ کې 80 کیلومتر لار ده او په 3 غټي کې هغه تیریږي او بیا تاسو چې خبره کوي د خوراک نو آیا تاسو چې کوم خلکو سره روزانه په بنیاد باندې واسطه راځي نو د خوراک په د سلیکشن د زړه د بیمارو سره د جسم د نورو بیمارو سره ډایرکټ تعلق ته تاسو دا خبره کوي نو دلته د خوراک دا سلیکشن خلک څومره غلط کوي او دا څنګه ټیک پکاري کم چې موږ د کولو ژوند وکړو څو کیلو غوښه به دې راوړه د دې ټایمه چې ګولې کوو ګاونډیانو به دې عمر کوله وړوکی شان ته کې پیس به د چای سوا څوک به ډېر نازولی و نو د دوه پیسونو به ول ورکړل او بس هغه شان ته کې چل نه دی نو ډېر ساده ژوند تېرول پکار دی پریکټیکل خو دا چې 2 ملي ګرام او دا دا چې زیاتي مالګه او د خوراک نه دی پکار چې په سلاد مالګه چې په میوه باندې مالګه چې دا ایوایډ کول پکار دی وړی ډاکټر صاحب وړی مینیمم وړی استعمالول پکار دی زه خو اکثر خلکو ته داسې ویم چې دومره وړی استعمالوي چې ستاسو د کور ماشومانان هم هغه خوراک خوړی شي هغه څوک نه بلیلی میلمه در باندې راشي خپله خوراک هغه ته هم ایښودی شي چې بالکل خود کولی خوراک نه وي مینیمم غوړی پکې چې څونه کمه باندې کار کېدی شي که غوړی که تیلي اکثر خلک ولې تیلو نوم ورکي چې یاره تیل دی غوړی نه دي خو د تیلو په نوم باندې بیا دومره تیل استعمال کړي چې د غوړو نوم پاخوا کړي او بیا د ډاکټر صاحب د زړه بیماریو کې د جینیټکس یعنی د مورسی بیماری دا زیاته ده جینیټکس پکې ډیر غټ رول لري او جینیټکس دا د هایپر کولیسترولیمیا چې کولیسترول د خلکو جینیټیکلی زیات دي یو څو فیملیز داسې دي چې هغه په عامو دوایانو باندې هم بیا کنټرول کیږي نه علاج یې ډیر زیات آلموسټ ناممکن حد پورې ګران شي چا صرف کتابي حد پورې خو سړی ویلی شي خو پریکټیکل لږ ګرانه خبره شي نو څه خیال کړی زموږ په کمیونټي کې په فیملی کې ودونه هم ډېر زیات دي هغه د وجه نه هم دا سیزونه زیاتېږي ودن د کمیونټي چې کوم وزرونه ودن د سیم فیملی ویری کلوز فیملی نو هغه زړه بیماریانه پکې زیاتې شي حق چې چې فیملی هیستری نو په ډېر ینګ ایج کې هغه کسانو ته د زړه مرزونه راځي او داسې فیملی زوم دي چې په هغه فیملیز کې آلموسټ 80-90% ډیث چې کیږي نو هغه د زړه د لاسه کیږي ډېر زیاتې دي ډاکټر صاحب دا نن سبا تاسو د زړونو د کمو زیاتو چې کوم مسلې دای سر واسطه راځي د ټولو نه غټه مسله چې ده کنه هغه خو د هالت اٹیک والا مسله ده ډېر زیات ده په ینګ عمر کې خلکو ته شروع شو او دغه علاجونه هم ډېر خراب وته د استټونه چلالل په دې دور کې چې کم د سیات کار دی وجه نه خلکو ته ډېر فائدہ وشو خاص کر عام سړی ته انتهائی فائدہ وشو خو خو به کسان نه بیت المال نه پیسې غوښتي نو دلته د سوار ډېر خلک دی مالدار دی هغه زکات پیسې به مرا کولی خلکو له کول خو دې خوشاله کی او دې سه کسان دي چې هغه خپل نوم چاته خپل هم نه غواړي خو هغه ډېر د مرسته کوي خدای چلې چې چاله پیسې خو تلم ساسان کار نه وصول به تي غواړي نو سیاد کارت خو دې سه کار راغی چې ټول نه کار روان کو خو او ډېر خخه کارونه پی اوشول خو اصل کې دا خو علاج نه دی سټینډ واچو دا یو زی علاج دی وکړو مسله حل نه ده مسله به حل کیږي چې موږ د پریوینشن طرف ته لاړ شو چې خلکو ته دا مسله ونی شي بل لا چل چې تاته اټې کوشي کنه نو زړه سره کمزورې شي چې زړه کمزورې شو لکه د ګاډي انجن چې کمزورې شي نو بیا هغه شانتي مزدوري نشي کولای هغه شان کارونه نشي کولای اولټه خرچه په عمر راځي دیوانه بخري نو نن سبا خو ډوډۍ خوراک ګران شوی دی چې دیوانه در باندې یو اډیشنل بوج راغی بیمارو طرف ته کوم رویه دی تاسو غنی چیرې د وخت تیرې دوسره د خلکو دا رویه خکیږي یعنی مطلب دا دی د علاج طرف ته خو خبر داسي و چې مشران به ډېر ضرور ته به ډاکټر له بوستل یا به دوی ورکول نه به خوړه اوس په دغه رویو کې سفر راغله دی یا
بعض نمټیم د حد نه زیات هغه شکمن یا وهم یا نورې سیزونه هم د خپلې بیماری سره وتړي یا عموماً چې را شي تاسو ته نو هغه ډپرشن یا نور څه بیماري او وایي چې په زړه مې درد دی که نه نو دا رویه زموږ بدلې شوې که نه وروسته ورځې ښه خرابېږي یاره دواړه سه 50-50 روانې دي رویه چینج کېږي د خلکو دومره شوي دي پخوا به خلکو بلډ پرشر او شوګر او دا به یې څه خاص مرضونه نه ګڼل نو اوس شکر دی د هغې علاج څه حده پورې شروع کړی دی د زړه بیماران چې را شي او دومره خرچې پرې وشي او اوږد سفر یې وکړي څه وکړي څه وکړي دړې وویني نو لږ دوایانې خوراک شروع کړي خو بیا هم هغه کم لایف سټایل چې چینج کول پکار دي چې پیدل ګرځېدی خوراک کې احتیاط کولی هغه شزونه په خلکو کې ډېر په اسانه نه راځي خاص کر سموکرز چې دي هغه سموکینګ په اسانه باندې پرېږدي نه او دا زړونه دا زړونه چې دي دا پخوا به مشرانو ته کېدل اوس کشرانو ته کېدل را روان شوي او نسوار نسوار د زړه دپاره څه دومره غټه تریټ نه دی اورال کینسر او دغو دپاره دي خو سګرټ چې دي هغه ډېر بد شیز دی نسوار کې یو بل چایل دا دی چې کم از کم نور خوښاکې چې څوک ناسي که نه هغه درنه تنګۍ نو اکثر خلک ډېر سوشل شوي دي نو که تو کېم نو پر څکل کوي او کم از کم هوا درله نه ګنده کوي د هوا نه ګنده کوي خو کوم ځای کې چې ناسي هغه ګنده کوي دغه یو مسله ده ډېر چې موږ خو د خلکو در ویلو باسو کو ټوورډز د بیماری یا د ټریټمنټ د علاج په حوالې سره د ډاکټر رویه چې کمی د مریض سره دا هم وایي نیم علاج تاسو څه ګڼئ چې د ډاکټر رویه یا لکه تاسو اکثر عموماً د خپل مریض سره ډېر وخت خلک اخلي عموماً ډاکټران نه اخلي نو آیا د رویه په علاج کې د ډاکټر خاص کر په دې کې څومره کردار دی یاره ډاکټر خو په دې رویه مریض سره چې کله کینی که نه په هغه وخت کې ډاکټر د مریض سره ډېر غټ شی ښکارېږي نو ډاکټر یې هر طرف ته وهلی شي هم سوشلی هم میډیکلی هم ریلیجیسلی نو که زمونږ دا څو خبرې ورسره ښې وکړو که نه یو مریض جرول نه یې پکار چېرته ته خو لاړې داسې شوې داسې شوې داسې شوې هغه شوې ناامیدي ډېر بد شیز دی دا تاسو څنګه په رویو باس کوئ که نه چېره ډاکټر لا دومره اختیار ورکړی شي چېره دی مریض په کوم طرف باندې موړ کولی شي او د ده رویه ټیکې نو ډېر څه کولی شي خو په دې ډېر ډاکټرانو کې ډېر فرونیت راشي د دې سوچ کېدای شي دا خو د انسان فطرت دی که نه زور برداشت کول ډېر ګران کار دی چې زور درکړې نه وي ژوند په اسانې تېرېږي چې زور درکړې ډېر شي او هغه ته برداشت کړی شي دا د خدای پاک یو غټ کرم دی چې پیسې در سره نه وي دومره غټه خبره نه ده خو چې پیسې در سره راشي او هغه ته برداشت کړي دا د منې بیا د خدای کرم دی خدای پاک وایي که نه چې کله دله کم درکړم وعدې زما یم کله دله زیاته درکړم وعدې زما یم تا دواړه ټول د الله پاک امتحان نه دي کله نو ټول یو شانتي هم پیدا کولی شول خو چې یو کس نیم د خبرې اورېدو ته راشي کښېني درته ته د هغه څه خدمت کولی شي د خدای شکر کول پکار دی ډاکټر صاحب دا نور پروفیشنز دا نور شعبې هم دي که نه نور کارونه هم دي لکه وکالت دی صحافت دی یا سیاست دي بلا کارونه دي او هر یو کار خپل یو اهمیت لري زموږ په معاشره کې چې ډاکټر له کوم عزت ورکولی کېږي زما یقین نه راځي چې یاره بلې شعبې له دومره زیات عزت ورکولی کېږي که نه او بیا د دغې لکه مسیحا ورته وایي بلا نمونه دي که نه خو زمونږ اوس چې کوم د ډاکټرانو کوم پریکټیسز دي کوم چې د لیبارټریانو سره کوم کنکشنز دي کوم د کمپنی سره دې شیز ته په کوم نظر ګوري چې یاره دا د مسیحا په جامه کې څومره غلط خلک د دې سیز ډېر یو غلط استعمال هم کوي داسې چللی چې وایي زندگی عدل و انصاف فقط حشر پہ موقوف نہیں زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے کہ خوشحال جوان تیرا ول غواڑی کنا نو یو بسنسیر وشی دل پکاری زا اکثر خپل لے کشران و تویما چې زمونږ د مریضان چې دي دا داسې دي لکه هغه د سرو زرو اچون د سرو زرو اګۍ اچون کې چرګان نو دوی به ډېر زیات خیال ساتي که خیال یې ساتي نو تاله به راځي دعا به درته هم کوي ټال به دې هم ساتي فیس به درله هم کوي خپل سفارشونه به درله هم کوي هر هر څه کار به درله کوي خو که تا هغه چرګو اجزانو هګۍ چرګه دې الاله کړه او ټول هګۍ دې پیوزې باندې راوویستې
نبي هغه چر غنيشته او هر انسان ته ما تعلق دی خبرې کو د دوه اپلیکیشن یو خدای زرت خبره کوم چې اوس ته څنګه روحاني یو بل ته هم ریفلیکشنز کیږي ما د فداسې سره ډیر وخت تر شوی فداسې زونګ اناتومي پروفیسور او بزرګ دی تصور سره تعلق دی ته خیبر میډیکل کالج کې ډیر سمې ته ذکرې اگر ریفلیکشن کیږي یو بل ته کزه تا ته وس لګیار ما سره دروغ درته وې ما تا ته هم پته لګی چې د په نیت کې سړي او څوک بدرته وای دا یوازې مال خو به نه راځي بل پسې به هم ځي بل پسې به هم ځي بل پسې به هم ځي او خدای پاک به هم ستا مدد خو بیا نه کوي او ما تا ته وسه خبره کوله چې خدای پاک ستا مرسته کوي د هغه پورې چې ته حق لري او که ته ظلم شروع کړې بیا خبره الټه شي نو موږ د وانې خلکو له ورکوو کنه خو د وانې کاثر چې هغه د خدای پاک کار دی یو د هارت اٹیک کې ستاسو لګي سټروکانیز چې هارت اٹیک علاج کوي نن سبا د هغه پځې پرایمري پی سي رالی هغه اوس هم خپل رول شته نو هغه یو تر نه ورکي هغه ګوله بالکل خلاص کی کولاو کی ټیک ټاک شي او بل تر نه به ورکي او به دماغ کې ولا رګ وشلی فالج ورته راولي دوایي اثر چې دی هغه هم د خدای پاک کارونه دي موږ خو صرف هغه وما علینا الا البلاغ او علاج کول ځکه کول دي چې علاج کول سنت دي او ما خل الله پاک غواړي چې ټول مخلوق یو بل سره انټر لنګ شي ځکه یو بیمار کې یو بل معالج کې یو دوانو والا جوړ کې بل څه کار ورکي بل څه کار ورکي او دا نظام روان دی نظام روان دی راشب تاسو تجربه و داسې مریضانو سره هم کی کنه چې هغه مختلف ډاکټرانو له تری هغه ایکسپلویټ کړي داسې کم ایکسپلویټیشن د دې مریضانو وس زمون په مل کې روان دی قسم الله د ډاکټرانو طرف نه یا د میډیسن د طرف نه موږ ډاکټران چې کنه ډېر خطرناک ماحول کې اوسېږو ماحول دا دی چې میډیکل کمیانو والا درپسې راځي ډېر ښځونه درته افر کوي که پته ورته ولګېږي دا سړی ږیره ده او دی دیني سړی دی نو وایي عمرې له بدې ولېږم تاسو عمرې لتلی زه تلی خو په خپلو کښېما ته افر کړی ځکه خو درته وایم انیسسري دوانې خو زمونږ اوس زما ټولو نه غټه سرمایه چې ده هغه زما مریض دی آی هیو ټو ټیک کیر آف مای پیشنټ فرسټ دا نور د مریضان میډیکل ریپ درپسې ځکه راځي چې ستا مریضان دي که مریضان دي نه وي که نه میډیکل ریپ دلو هم بیا لفټ نه درکوي او بل څوک دلو هم لفټ نه درکوي نو آی هیو ټو بی سینسیئر وت مای اون سرمایه تاسو چې جب کې څه کمیونټي یا ستا ارګنایزیشن وي څه صحیح تا هغې دپاره سینسیئر یې که سینسیئر نه وي نو ستا هغه ارګنایزیشن تباه کیږي نو زما خو کیریئر دی یا زمونږ ټول ډاکټرانو کیریئر دی نو وی هیو ټو بی سینسیئر وت اور پیشنټس هم داسې ده خو عموما زمونږ دلته دا ماحول پته نه شته چې ولې دومره زیات ګنده شو دومره زیات ډایلوټ شو چې نن سبا تاسو په خیال یې که نه یو ډاکټر لاړم شي خو تسلی ونه شي راشي سیکنډ اوپینین اخلي تھرډ اوپینین اخلي د بل ډاکټر سره مشوره کوي د بل ډاکټر سره مشوره کوي او د هغې بنیادي وجه هم دا ده چې هغه شورټي نه وي لکه تاسو څنګه ووایي که نه بل ډاکټر له به هم تري ستاسو مریضان په بل یو مسله کې خو یو پیر به تاسو هم راځي چټ پته خیر ډاکټر صاحب ته یو نظر وګوراسي ټیک دی که نه ټیک دا اعتبار جوړول ډېر ګران کار نه دی دا ډېر ګران کار هم دی او د الله کرم په کار دی چې صحیح خبره سړی ته وکړي کنه ته به کارډیالوجیست مریض به دې کتلی ټیک ټاک کار به دې ولا کړی چې مالا راشي زه به درته خامخا سره دوایي چینج کوم ځکه چې هغه خو سهیل ور دوایي نه لیکل دي چې لږ چینج کوم نو مریض به خوشاله شي چې یاره سه دوایي نه بدل لیکلی خو دې څه نه کوم دوایي زه خپل شاګردانو ته هم داسې ویم چې دوایي بل چینج کوي چې هغه دوایي اویلیبل نه یا هغه دوایي ستا په خیال باندې بیکاره دوایي یا هغه افورډ کولای نشي نو دلته به چینج کوي اسې دوایي نه چینج کوي هغه ځکه نه چینج کوي چې هغه مریض ته خپل دوایي هغه شکل یاد شوی هغه ته به یو دوایي لیکلې دوایي به هغه ته نه یاد میلی ګرام به ورته نه یاد د ډبي شکل ورته یاد چې د سور ډبه او شین ډبه دغه شان ته کې نو ولې ولې چینج کی سړی اټ از ناٹ نیډ ټو بی چینجډ او ډاکټر صاحب دا زیات مریضان دا ډاکټران چې کمی دو دوایانی ډیر زیاتې لس دولس پنځلس دوایانی لیکل دا ټیک کار دا اټس د رایټ پریکټس داسې چل دی چې بعضې کسانو خاص کر زړه مریضان هغه د شوګر مریض هم وي د بلډ پرشر مریض هم وي زړه یې کمزورې هم وي کولیسټرول یې هم زیاتې نو هغه دومره ډېرې مسئلې ته کې راغونډې شي چې دوایانې زیاتې شي اوس دوایانو په کمبینیشن شکل کې هم راغلي د بلډ پرشر داسې کمبینیشن دوایانې راغلي چې دوه درې پکې کمباین وي نو خوراک یې آسان شي
کوشش دا پکاره چې ډېر دوایي استعمال نشي بس ځکه چې دوایي قیمت ډېر ګران دی او د هر دوایي سایډ افیکټ هم شته نو چې ډېر فرض دوایي هغه خامخا خوراک پکار دي او دا مستحب څه لږې ډېرې او دا نوک مکروه مباحو پرې ښودل پکار دي نه هم داسې ده ډاکټر صاحب او زموږ خو خیر دلته اوس په دې فیلډ کې ډېر خلک راغلل ډېر تکړه تکړه خلک راغلل او د چې کوم دا فیلډ ډېر ډېر وسیع شو او اسان هم شو خلکو ته چېره مختلف فیسلټیز راغلل دې ملک ته خو تاسو څه ګڼئ چېره اوس هم د زړونو په شعبه کې په پاکستان کې داسې کم کمی دی یا داسې کمه ناپوهي ده چې د هغې د وجې نه مریضان اوس هم د ډېر نقصان سره مخامخ کېږي یا دا چې کوم ارلی ډیډکشن دی یا چې تاسو ورته ویلی شي چې یاره په کور کلي کې اکثر زمونږ چې کوم دا کمپیوټران یا بابوګانی کنه چې لاړ شي استنول وي پاټي مې هغه دا کې دغه انیشیل سیس چې کوم دی دغه انیشیل اسسمنټ چې کوم دی دا د مریض څومره ضروري دی او په دې کې څومره احتیاط پکار دی ډېر ښه تپوس دی دا وکړو زمونږ ډېر میډیکل پروفیشنل په دغه ډسپنسرانو باندې ډیپینډنټ دی اوس هم ډاکټر له یا څوک تللی شي یا دا داخلي چې ډاکټر به فیس ډېرې یا دومره په کلي کې ورته اویلیبل نه وي څه مرضونه دي چې دي لکه شوګر او بلډ پرشر بلډ پرشر خو صرف په مشین باندې چک کول دي او په اشانه چک کېدی شي نو د پرشر او د بلډ شوګر په باره کې اویرنس خلکو ته پکار دی او همدغه ډسپنسران پکار دی چې کمیونټي کې اکټیویټ شي او دې پوهه کړی شي او خلک پرې په وخت باندې پته ولګي لکه بلډ پرشر ته خاموش قاتل وي که علاج یې کوي نو ډېر په اسانه باندې کېږي یو ګولۍ دوه خوراک پکاري خو همیشه خوراک پکاري په خوراک کې مالګه کمه ساتل پکاري او چې کمپلیکیشن وشي نو یا ته هارټ اټیک وشي د بلډ پرشر د لاسه یا فالج وشي یا کډنی فیل شي پښتورګي فیل شي دا غټو بیا داسې کمپلیکیشن دي چې دل کوله ډیر ګران شي تاسو پولیس باندې چې کوم بابوګان وته مویو دا کمپیوټر شي کوم دي دا د دوی څه ضرورت شته زموږ په سوسایټیز کې وس خو هغه ډاکټرز نو چې انیشل څه دوايي څه پیسہ خو د دوی په دې میډیکل ټرمز کې مطلب دوی دا پریکټیسز دومره په لوی سطح کې زم په غرونو کې په کلو کې هر ځای دا موجود دي او دوی چې کوم ایکسپلوټیشن کې نو یقین مې درازي چې یاره ډاکټر یا ډاکټر کمیونټي او از ا هول د مرو کې نو تاسو پنځ باندې دوی ضرورت شته دا تا یو لفظ ایکسپلوټیشن والا استعمال کو کنه او یو د ما خلې چې دوی ضرورت شته دا ایزیلی اویلیبل دی ډاکټر تک تا आवाज کې څه کور ته میراشه نه کړي چې ډاکټر لړ نشي کلاړم شي ډېرې پیسې بته والی بابو تک आवाज کې غبر راشي بیگ بور سړی یو سو دوانې بور سړی نو کې دیش په وخت باندې درس نو وهي سبل څه چل دلو کی نو هغه اکیوټ سیمټمز استای څه تکلیف درته هغه دل رف د پکی نو ستا په کار باندې راځي نو زما خیال له لری کول نه دی په کار بل داسې چل چې ډېر کمیونټي دې نه ډېر انکم روان دي ته مو خدای شي ملک دې چې روزګار مندل پکې ډېر ګران دي داغه ته یو بایزت روزګار مل او شوې د خلکو په کار چلیږي او ډېر بابوګان دې شي دي چې هغه ډېر خپ پریکټس کوي چته یو نیمه پکې دي سي چې هغه غلط پریکټس هم کوي خو اکثر پچل کويږي خپل لیمیټیشنز هم پیژني لیمیټیشنز کې دي چې وتا به تجربه کړي غلط نقصان به شي خو اکثر پکې پوه دي بلډ پرشر د هر چا چیک کولای شي دا دا کم اس کم دا کولای شي پټي هر چا لکولای شي سلګ در صفای باندې هم پوه شي وي انجکشن او سټرلایزیشن په خو به سرنجونو قوت کول و سر سره پواشه دی چې دا څنګه خیال به ساتي څنګه بنه ساتي او زما خیال لري چې غز په هیلت کې و سم دغه کافی رول دی او دا به وي ارسی په کوم ملکونو ته زیات تلې کم زه وخت زیات تیر کړی دی او دا سې کم کانفرنسز لته لیه چې را د دېز او د بهر ملک میډیکل سیستم کې صدا سې میجر فرق محسوس وي چې زمونږ د خلکو د میډیکل سیستم کې او الته کې څومره فرق دی دا کوشن خو دې ډېر زبردست کوشن دی چې کله دې بهر ملک کتلې نه خلکو ته دا خیال شي چې چرته به د امریکا کې بس ډېر غټ غټ سکیږي ما ډېر کانفرنسونه اټینډ کړل ډېر ملکونو ته لاړم اقبال سیف الله زما ټیچر و نو هغه دا ټول کیسونه به ما کول او ډېر شفیق ټیچر دی هغه ما خیال لري چې د ټیچرانو یو دوه قسمونه یو هغه ټیچر چې ستا خپل د لیور لږ چوت کتل غواړي یو داسې ټیچر چې ستا لږ ورته کې لاندې کتل غواړي نو هغه داسې یو کس و چې زه به خپل د لیور نه لږ ورته کې چوتولم ډېر سپورټ به راله راکو اوس مې هم سپروایز کوي ډېر شزونه تیز د کوم ډېر ښه کس دی او هغه به اکثر کانفرنسونه له زه لېږلم نو امریکې ته څو ځله لاړم انګلینډ ته لاړم کوریا
ډیر شی ملکونه مې وکتل په موږ پټا باندې امریکای کنه مکه باندې نظر چې دیک وډیر سکیږي نو ما به هم دا خیال و چې نه دیک به دا انټرونشن چې کیږي دا بچت سره ګوري څنګه څنګه کیږي او ډیر ځله دا سوښوا چا وب کم کیس پریزنت کو شو کو به لاو کیس انجو پلاستي والا اما شاندې بس ورځې مخکې ما کړم نو دلته کې پریکټیکل ایکسپوجر زمونږ ډیر زیات دی او شیزونه هم اویلیبل دي مونږ لګ فاینانشلی دونه شیزونه نشو افورد کولای های فای شیزونه لکه روټابلیشن شو یا نور ایوټیک وال ریپلیسمنت چې په بند طریقه باندې کیږي پرکیوټینیس باندې کیږي دیشي کمیوټینیس شفول کولای دا خو اوورال زمونږ هغه پریکټیسز چې دي هغه د بهر نوک نه په څه باندې هم کم نه دي او د هغې نه ډېر ښه یو ځکه چې زمونږ د مریضانو کمیونټي چې ده هغه دا غونډه ډیره کمپلیکس ده او اسانه نه ده مونږ په کم ریسورسز کې ډیر کارونه کوو ولر سی بل تاسو مونږ بری بار ملکونه کې وې تعالی اپوینټمنټ چې کم ده هغه میاش پس یو نیو میاش پس تاسو ملويږي دا ډیر وخت راتلی او دلته خو ډیر په یو ورځ دوا اخلي او نور تاسو ته هر قسم مرض چې کم ډاکټر ده هغه د ډېر پاسا نه ملويږي بهر دغه دغه ډیر غټي مسلې دي یار داسې چلې چې اوس ما سوچ کوم چې بهر ډاکټرانو لږ خجوان تیر کو امون تا دو پته نه لګی دې سټم به واپس کور ته راځم زما یو ملګری دی جنرال پریکټیشنر دی په یو کې نه هغه لور ته ام ار آی لیکلې و نو وی چې مال شل ورځې لیټ ډیټ را کړل مې تخپل لور لجل ام ار آی نشه کوله وی چې نه نشم کوله نمبر ته انتظار کیږي نو ټیک دی چې زمون په ملک ډیر ځنو کمې هم شته خدا فیسی ته زو مونږ تشتا از سحر رازم پا تا بجے پینس تھا پا دو بجے چھٹی کی گی خو پا دو بجے زمان چھٹی نہیں کی گی جو خپل کار ختم ہوا منو اعلی بتی زمان زا کلسون کے پریکٹس شور کو مدرے بجے اتو پورے زمان پیڑی خو جر چا اکثر زمان دو لس بجے شوی دا غی امپلیکیشن دا دی لکہ تما بس یو مریض راولی زتا تین کار کولی نشم دو بے خام خواہ گورم کدا بہر ملکی اب اتری زمان پامنٹ فول لی ساری پولیٹیکل ډیره ای سوشل چیرې داسې قسمه هیڅ قسمه ګیدرینګز نه ای نو تاسو نه غړی چیرې د ډاکټرو سیاسي کېدل یا په معاشره کې نور لګ سوشلایزینګ کول دا هم ډیر مهمه دی انسان د ذهني ساخت لپاره د نور د خبره ډیره زبردست ده کوم اورز باندې زما مریضان لګون ته کمی کنه چې د ټایم باندې فارغېږم نو ډیر ورته خوشاله یم من تلیم خوشاله د زړه نه خوشاله چنان بل پټین کو تر څو خوب بخو کما او بل چل دای چې اکثر به جنازه کې ولاړې خاطر ولاړ چې یاد دا ډاټا سو نو ګورا نو دا زړه لګون ته کې غټ غواړي او زما خیال لې چې کې دې چې دا ډاکټران خپل غلجن لګون ته کې زر یوټیلایز کوي او چې دوی ډېر بیزی شي جون خو د خدای سره د خدای پاک ته پاتې تاسو نو جون دې اوکے دیجی چلا کو انتظار مڑی بالکل لا سیدا بس سٹارٹ سی بخر نے پختن بندا نا ما یورس تخپل نکا چکم پرسکرپشن سے تاسو لیکل ام کتل نو بل مخ چ موڑ ول نو تاسو تو وظیفم لیکلی وا چرا دا بو ہے کنا ٹک ٹاک سوشلسٹ تاسو پترا نو مو دا غبیا سے کنورسیشن ہے جدا خبر لا و من تاسو خل کو تو وظیفہ ہم لیکئی کنا دی شاہ تو مطلب عموماً ڈاکٹرز داسی نہ کئی na staini kache dekha na but he was not my patient at that time kha no ma bo sar ta khpal personal issues na share kadi kha na tankda nahi kana us ko te likli ma dar ta sabhi lu shuru ke jee swat khalak chidi they are not my patients that told me sok palwan diye sok friends diye sok se diye sok se diye hajinustani kache ho he was patient for a while and framed at that time bilkul dasida woman wajum da che agab masala ba to hum no to tas be uli dai tas ba aksar be da dawai
دیو خړه دا دوی دا نه خورم تاسو په ټیکټ نه خورځه چې نه خورم بزور نه کیږي نه نو په کومې کړه نو د بل زړه تسکین وشو اګه مون بوته مسله نه نو واقعیت نه تاسو سره د زړه رښتا او اوس خو بیمار دی الله دې ول صحت ورکړي الله دې رحم او تاسو څنګه چې زما په نیک په ژوند کې ډېر لوی کردار دی زما د کړي چې څومره خلک ته زما چې کلوز ریلیټیوز دي دا او چې هم چې کوم میجر مسله پای کې تاسو کردار دی زمونږ د سواد یا د خیر پښتونخوا چې څومره هم خلک مالی دلی دي نو کومه مینه او کوم عزت چې تاسو ورکوئ عموماً ډاکټرز کمیونټي کې داسې کم داسې داسې خلک ملاویږي نو ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب چې الله دې خوشحاله ساتي وخت راکړو خپلې کیسې هم راسره شریکې کړې لږ زمونږ اورېدونکي هم لږ پوه کړل او بیا بوم څه وخت بیا څه وخت پس بیا تنګومه بیا به راواړم بیا به ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب الله حافظ